ਬਣਾ ਬਣਾ ਨਾ ਫੋਟੋ ਬਣਾ ਜਦ ਤੂੰ ਜਾਵੀ ਨਾ پرون تور خان بارڈر کی جنگ شوی دا غلط لاندې او دواړو خواته خلک هم لګېدلی مړیم پکې شوی دی او موږ دې ګاډ والا ته ډېر تکلیف ده بای چې دې دا تی پاکو کا دا جنگ جګړې ونکا او ټول تکلیف یې عوامو ته رسي موږ په دغو روډونو باندې پراته وو شپې ورځې تېره وو دا ټول تکلیف یې موږ ته رسي تپوسو کا بریت نا حکومت سرم صدقہ نشتہ دے خو مسافر خلی کی کلے اوزے کے او کلے بلزے کے ولاری اس منگ تب فی الحال ډیر مشکل دے نہ دو بو سہولت شتا نہ دو روٹی سہولت شتا دے منگ تا ډیر سخت تکلیف دے بھائی چې دا هغه حکومت او دا حکومت دواړه سره دا خبره حال کی او په خ دغه سره حال شي ځکه دواړه پښتونخوا لر او بر پښتون یو دی Yeah, I want to.